نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أم تريدون أن تسألوا رسولكم كما سئل موسى من قبل ومن يتبدل الكفر بالإيمان فقد ضل سواء السبيل صدق الله العظيم. سورة بقرة اول پارا یوسل اتم آیت دی مخی آیتون کی دا کفارو یہودیانو قباحتنا بیان شو. پدی آیاتون کی ہم دا یہودیانو او کفارو قباحتنا ذکر کی. دا مکی مشرکانو دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نا فرمائشی معجزو مطالبہ اکڑا چی تمنگتا دا صفا مروا دا سروزر اگرزوا یا چتا تکم کتاب قرآن مجید ملاوی گی پدی کی دے زمون نم لکلی یا دا کتاب چتا تا ملاوی گی دا دے سلور فرشتے روڑی چی منگے اوینو یا منگ شام تا پا سفر باندی زو دا لار اگددا دا لار را ترا لنڈکا دا سے قسمہ بیزایا مطالبات یا کم. اللہ پاک فرمائی تاسو دا سے تپوسو نکوئی لکا سنگ چی دا موسیٰ علیہ السلام نمکی شو. موسیٰ علیہ السلام نے فرمائشی معجزی وقتی تاسو مانا دا سے کو لنڈ دارا چی بس ایمان قبول کی حق تا تخکارش ایمان رو کچا حق قبول نکو دا سڑی بڑیر دنی غلار نلر لارش بیزای تپوسو نمن حرام بیزای تپوسو نمکو ضرورت چی رکم سن لری دا غی تپوس کوئی نور دا تپوسو نو بیزای مطالبی دا مکم کلا بیوین تا منگ تا فرشتیو خواہ لیکن موسیٰ علیہ السلام تیو منگ تا خدیو خواہ دا قشان تپوسو ندا یم. اللہ پاک فرمائی دا کر صحیح ندا بلدی اہل کتابو یہودیان و عیسیان دی بکوشش دو چی دا نبی علیہ السلام ملگری دا دن نواری صحابہ کرام باندې بیڑی زیاد محنت کو چی دا نبی علیہ السلام نے پسر طریقے سر لکی لکہ وہ صحابی حضرت عمار ابن یاسر رضی اللہ عنہ دا کافران دیر زیاد کو چی دا نبی علیہ السلام نتوڑا دوتی ما ایمان نوڑی دے نبی علیہ السلام سر میں وعدہ کردی دا ایمان نپریدو. اللہ پاک آیاتون نازل کردی کفارو دا دی اہل کتاب و دا قباحت دے مسلمانان خبر کر چی دی ار وقت کی پدی کوشش کی چی مسلمانان دا دین نپس طریقے سر وارے دا محنت دا کفار ولی کی دا نا پہے دا ولی نا دا حسد دا ولی دا دی اہل کتاب و تخم معلومہ دا چی دا آخری زمانے پیغمبر امدہ دی او بیامتے نمبلگری اڑی دا صدا پارا دا حسد دا وجہ دی بدی حسد کی دی چی زمنگا مشری لانا او مشری خودی تو اس میں لو شو دی حسد دا وجہ ندیدہ محنت کئی دا مسلمانان اڑی کفار تدا معلوم ہو جد آخر زمانے دا پیغمبر کم کم علامات یا ٹول پدکشتا تردی چی دا مکی مشرکان تم معلوم ہو چی دا پیغمبر دا یورز ابو جال لعین سر پلاس کے کانی نبی علیہ السلام توئی چی تما تدا ہوئی چی پدیلاس کی مصری وزبتا امانم نبی علیہ السلام توفر من زیدتا ہوئی کہ پدیلاس کی دا سدی تخبل ہوئی وچی دے لاس کی سری قدیم پخبل ہوئی خوبی خوبنم دا ابو جال لعین پلاس کی کانو خبل باندے آوازو کہ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ
دی ظالم زرا کان اوغرزول او ای پدیدم جادو خبر تا پتوا چې دا پیغمبر دی رښتون دی صادق دی امین دی پاک سړی دی خود حسد د وجې نه او حسد نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمای حسد نه کې سوځي لکه څنګه چې خشاک اور سوځي دم شان د حسد دانه کې سوځي او په سورتی فلق کے سر دی ومن شر النفاثات فی العقد ومن شر حاسد اذا حسد شر د حسدګر نه پناه مختلف حسد تمنا د زوال د نعمت دبل دنه دا نعمت لال شي د سره گاډ دی بس دا گاډ نه خلاص شي و سره کور دی چې د کور نه خلاص شي و سره مال دی چې د مال نه خلاص شي وسره حسن دی چې د دین خلاص شي وسره یو مرتبه چې د مرتبه نه خلاص شي ورسره یو کسب او هنر دی چې د دین خلاص شي یا مثال ورسره بچی دی چې د دین خلاص شي یو نعمت وسره دی او ته چې د دین خلاص شي دی ته ویل شي حسد یو ابتدا چې د سر دا کم نعمت د سری ماته ملو شي دا خسړې دې زدم خسړې شم دا مونږ گزار دې زدم شم دا طالب دې زدم شم دا مثال صدقې کوون کې دې زدم شم دا غدم وی او چې ما تم دا صفت ملو شي دا ابتدا دا شرعاً صحیح ده نو دې کفار اهل کتابو د نبی علیہ السلام او د مؤمنانو سره د حسد په بنا دا کوشش کو چې مسلمانان د دین اسلام نه واړی سره د دې چې خبر ته حق واضح او بیا هم د حسد د وجې دا مهنت الله جل شانه نبی علیہ السلام ته فرمایي فعفوا دا پرېږده واصفحوا اعراض تلك سوتوایا ما امام سیوطی رحمت الله علیه فرمایي دا آیت دا حساب منسوخ ګرځیدل دا په آیاتونو د جهاد سره کافران که سوي تو تسوایا ما چې کله د جهاد حکم نازل شو چې کافران سوي سزا ورکوا جهاد حکم راغی اول کدی ارسوي ته تسنوي مکی دور کې دا تکالیف صحابه برداشت کول چې کله مدني زندگی شو چې کافر سوي بیا ورته تقوایا کاده سر جنگ کې تیم وسره کنیم کې تی ور سره کو نو دا حساب د آیت کریمه امام سیوطی رحمت الله علیه فرمایي په آیاتونو د جهاد سره دا منسوخ ګرځیدل اوس بدا سری چې کافر بتا تسوي تب وته نوې نتبه ورته وي ک کافر د سر جنگ کوي تب تر هدایت دواګان نه کې چې خدای دې پني کنا اده سرجن کې تیم وسره کتابان گزار کې تم پکاو کاغنم کې تی پکاو د اسلامی حکومت فریضه دار چې دی او پکال کې یو پیرا یا دو پیری د کفار په ملک حمله کوي او دای ته خپل اسلامی ایمانی قوت کوي هغه ته وداخې چې ګورې ته په ما حمله نشي کولای زی در باندې دا جهاد د اسلام حکومت فریضه ده فغنن مسله جدا ده چې کافر راضي وخت په وخت مسلمان حمله کوي مسلمان ورته دواګان یا ورته مسلمان خیره کوي خدای دې تباہ کړي مسلمان صرف دعاګان او خیرو د پار نه دي څوک د سرجنګ کوي و سرجنګ کو کافر د سرجنګ کوي هغه سره بجنګ کوي دی افغانستان تر کفار راغلي ټول ظالمان خو خلق هغه چې دې سره خجنګونه وکړي او بیکار خلق هغه چې په دغه وخت کې د موقع نه فائدہ وانه اخیسته او د فلسطین د مسلمانانو حال ګوري چې مسلمانانو کې لګون ایمانی جذبه ور دي لګو کافرانو بدا جنگ نه کوي مسلمان کې غیرت ایمان نشته مسلمان صرف دنیا ته استکړه دي کوئی مسلمان سره دشمنه ته تکړه دي خود کفار خلاف پکې لشه مکمل ختم شوی اول اعراض گزاره وا خو چې کله د جهاد حکم نازل شو او چې څنګه در سره کوي ان عاقبتم فعاقبوا
اللہ پاک فرمائے کہ دیتا سر جنگ کی سزا در کیتا سے فرق اور سفر میں قاتل الذین لا یؤمنون باللہ چکم خلق پا اللہ ایمان نہ روڑی کر جنگ ور سرو وقاتلوہم حتی لا تکون فتنہ جہاد دا کفار سرو کی تردی چدا کفر ختم شو ترکمی چی کفر وی جہاد بوی عیسیٰ علیہ السلام بم جہاد لرازی امام مہدی علیہ الرضوان دی بم جہاد لرازی تردی چدا کفار بدی مڑکی دا بجہاد کی مسلمان دا پارت بجہاد کی عزت دی چی مسلمان کا لخبل کار پری خودلو کافران برازی و پدی بظلمون کی او دی وہ تصویلی نشی لیکن ان سبادہ سے حالات تھی اللہ دے مسلمانوں نے دین جذبہ پیدا کی نو فرمائی ام تريدون ان تسالوا ایتا سے ارادہ لري چې تاسو سوال کوي رسولکم د خپل پیغمبرنا کما سئل موسی من قبل لکه څنګه چې سوال کړی شو د موسی عليه السلام نو وړاندې ومن يتبدل الكفر او سوچ بدوی کفر بالایمان په ایمان باندې کفر اخلی ایمان پریږدي مسلمان دی او شیعه شي مسلمان دیو تو منیر کافر مرتد ملگری شی مسلمان دیو قادیانی شی یہودی شی ہندو شی چه سبدا سے او کی ایمان بریک دیو کفر تلال شی تاسو بچو استاجی دا منیر شاکر ولی آدی منیر شاکر اگا سروی چه صرف قرآن منو حدیثو نممن اوزوی راپاسی دا وضاحتو کوئی قرآن حدیثو نکی صرف یو سل پینزر ٹک تی نوٹول غلط تو صد پریخ ہوئی پولیس ورات نشتو حوض کوثر نشتو شفاعت نشتو د نبی علیہ السلام شفاعت نشتو آدم علیہ السلام نعوذ باللہ د جوری په شکل یو شی پیدا دا څه قسمه سړی ته مسلمان څوک وي دا خو د مسلمانۍ خبرې نه وي کړې اوس ډېر خلک هغه پسې روان دا خبره ته ټیک وي دا غي تبلیغ کوي اوریم وسره مینم ساتي خوږې په لګي مسلمان په دین ځان ساتي نو چې چا دغه عقیده اختیار کړ د ایمان نه وته چې چا کفر واغشت ایمان پری خودو اگر چې دی نه وي چې کافر شوی یم لیکن ایمان چې پری خودو خود به خود کافر شو کزان ته مسلمان وي او که کافر فقد ضل سواء السبيل فتقي سر دی گمراه شو د لارې برابر نه د لارې پری خود ود كثير من اهل الكتاب وغني ډیر جاتا لکتابنا لو يردونكم الاول استاس من بعد ایمانکم کفارا پس د ایمانونو استاسو کفر تا دی خوخی چتا سیمان نخلاص کی بل تبلیغون بکی دا کفار حسدن دوجید حسدنا من عند انفسهم ددی دزرنو من بعد ما تبین لهم الحق فازداغنا چخ کارشوی دی دوی تحق فعفو پستا صحب اوکی واسفحو دی بریک دی واسفحو اعراض دوکی سو توائیما حتی یاتی اللہ بیامری تردی چراجو کم دا اللہ پاک تجیحات ان اللہ علا کل شیء قدیر بیشک اللہ پاک پارسیز باندے قادر دی واخر دعوان الحمدللہ رب العالمین